د بلوچستان اکثره ګوندونو په راتلونکو انتخاباتو کې د خپلو امیدوارانو د کامیابیدو دعوی کوي. له سردی ښار چمن څخه د صوبای اسمبلۍ پی بی یو 50 څخه امیدوار د اومین نشنل ګوند ایالتي مشر اصغر خان اڅکزي وویل په پاکستان کې د سپا او رونې ټول ټاکنې وشي، وایي پر دغه چوکۍ سیمه مخکې دی بریالی شوی دی، ور بیا به هڅه وکړي چې بریالی شي. ډېر دروند او په زړه پورې کمپین د لارې، د ډېرو درنو شمولیتو د لارې، دا بیخي نن وایم کساف شفاف الیکشن و، فیر او فری الیکشن و، هیڅ اثرات پر دې د نور خلکو نه ول. نو عوامي نیشنل پارټي دا الیکشن که زه درته وایم چې انشاءالله اوس د ملګرو ته مبارکي وایم، نن زه دوی ته اوس دا زیری ورکوم چې دا الیکشن انشاءالله تاسو ګټلی دی. اصغر خان اڅکزي ونه ویل چې له زورورو کوتونه یې مقصد څوک دی، خو د پاکستان پر پوج د 2013 په ټولټاکنو کې په لاسوهنې تور لګېدلی و. پوج هغه تورونه رد کړي وو. د چمن څخه د صوبای اسمبلۍ دپاره پر دغه حلقه باندې د ایم پي اصغر خان اڅکزي، جمعیت فضل الرحمان ډلې غوصله او د پښتونخوا ملي امن پارټي عباسین خان او آزاد امیدوار کپټن عبدالخالق اڅکزي ترمنځ مقابله وي. د کامې اسمبلۍ ان 268 عبدالله کم چمن باندې د پښتونخوا ملي امن پارټي مشر محمود خان اڅکزي او د جمعیت فضل الرحمان ډلې مولوي صلاح الدین ایوبي او د اومین نیشنل ګوند محبوب الله کاکړ ترمنځ به مقابله وي. خو مخکې پر دغه چوکۍ باندې مولوي صلاح الدین ایوبي کامیاب شوی و، چې اوس هم دغه چوکۍ باندې د بریا دعوه کوي. د نن د ورځې څخه زموږ برفور انداز باندې الیکشن هغه تیاری شروع کیږي. میټینګونه، کارنر میټینګونه او اجلاسونه په حلقو کې د عمرا او د نظما او زموږ چې چمن څو حل کې دي، او دغه رقم په کلی عبدالله کې هم زموږ کمپاین ډیر په ښه انداز روان شوی دی. انشاءالله تعالی امید دی چې کامیابی او بریا به د جمعیت علما اسلامي. خو د پښتونخوا ملي عوامي ګوند د صوبای اسمبلۍ د پاره اول ځل د چمن څخه ټاکل شوی امیدوار عباسین خان، چې د ګوند مشر محمود خان اڅکزي د ورور ډاکټر احمد خان زوی دی، هم د خپل ګوند انتخابي کمپین څخه مطمئن دی او وایي دوی به بریا ترلاسه کوي. پراته تاریخ به عوام و دغه توشخاره کې و چې دا رای د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ به در هر چا زیات وي، او داسې تاریخي ووټ به پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ اخلي، او دا د میډیا د تعصب سره دوی ته دا معلومات بهتره کېدای شي یا ریکارډ هم درکولی شي چې دروسه پوری په سوون نه په زورو کسانو شمولیت کړی دی په پارټۍ کې. دغه وخت در روان ټول ټاکنو د پاره د بیلابیل ګوندو لخوا سیاسي جوړ توړ روان دی. د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن پر ان 215 پټه پښین باندې امیدوار دی. پر دغه حلقه باندې د پښتونخوا میپ مشر محمود خان اڅکزي خپل کاغذات واپس واخیستو، او د کوټي ان 203 پټه باندې بیا د جمعیت امیدوار د محمود خان اڅکزي په وړاندې خپل کاغذات واپس واخیستو. خو د چمن کلاو دلا پر ان 216 پټه باندې د جمعیت امیدوار مولوي صلاح الدین ایوبي او د محمود خان اڅکزي یو بل په مقابله کې ولاړ دي. دغه رنګ پاکستان تحریک هم له خوځدار پرته پر ټولو الکو باندې خپل امیدوارانو ته پارټي ټکټونه ورکړل. د غرنګ د نوي جوړ شوي پارټي پښتونخوا نېشنل عوامي پارټي مشر خوشحال خان کاکړ دا وخت کامي اسمبلی پر درو الکو باندې ولاړ دی. د بلوچستان صوبای الیکشن کمیشن وایي سره روان ټول ټاکنو د پاره ټول انتظامات بشپړ شوي دي. د نن څخه په ټول ایالت کې د انتخابي عملی او د ریټرنینګ افسرانو د تربیه کار په مختلفو ځلې مرکزونو کې شروع کړی دی. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوا ټی وی، چمن.